السلام عليكم انا افشل کتونکو مونږ ته د پاره نن یو ښایسته ویډیو راوړه د جانم سر راځئ دا ویډیو را سره تر هغه پورې وګورئ که ویډیو مو خوښه شوه چینل لایک سبسکرایب کړئ ملګرو سره شریکئ مننه د خیر یو ماما دی او درې خوریان دي کناست او دلته راغلي وو او اوس ما دا په دې جومات کې د خیره او دا لایټ لږ لیټ لري که لکه چې دا سترګو برېښنا لږ لیټ که نه او دا قاري دی راسره ماته پکې وګوره او دا مې د ترور زوی دی کشر حسیب حمید دغه حمیدالله سړیا حسیم امیر دی که نه او صبر کو ستر تک اور دی کی نام کنه چکم دی وای چکم دی پک کنه او دا غیر ته اور بل کو خخ کول سپیشل دا خیر او دا روټی را لوسه